ځان دي پروګرام کې شرکت دعوت وکړ. سو پر دې پروګرام تعلق چې دا ورته کې وامه کولادو چې پرای شادي می دل هادي وانا زه رفیق صاحب یا محمد جان صاحب چې کومه دنیا سره تعلق ستي هغه ډیره زړه دنیا دو ایکې د کمپیوټر د هل نشته ده. تاسو چې څومره خبرې کولې دا بالکل مونږ ته یوټیوب کې لیدل شه. زه خپله دنیا کې هم په خپل خوب کې لګیا وم او چې دا دوی سې زه کمپیوټر نه استعمالوم مونږ ته دا پته نه لګېږي چې کمپیوټر څه شی ده. بلکې دا فیسبوک مونږ ته پته نشته ده. مونږ کور کې چې زه کور ته لاړ شم بچی مې د هغه په اسلامي مدرسه کې سبا کې هغه مونږ ته وایي چې اباجي ته خو قرآن مجید ټول غلط دی. بچی مې دا هغه په کمپیوټر باندې شپارز لګیا وي هغه چې دا خو ته په کمپیوټر باندې خپل نوم نه شریک ده ته خو دې دنیا نه کټ افې. زه پوه شته چې یقیني دې دنیا کې مونږ اوس ټایم ختم ده. خو بهرحال په دې مو زړه خوښ شي چې دغه ځوانان زه ووینم چې هغه لکه دا کمران خان ډېرې مزو شیرین وویل چې دا څه نیسو یو شعر ده چې زما وجود دشي لوګی خو د وطن په مینه زما وجود دشي لوګی خو د وطن په مینه راتلونکي نسل ته روښانه سباون غواړم. ډېر داسې ځوانان چې ووینم بیا مزه ډېر حاصل شي او دا مونږ سوچ کوي چې څه نسه د دې وطن په ترکۍ کې دی. مونږ هغه احساس شته چې دلته کې څومره دا ینګ کسان چې دي کمران ماما یې ته نسته سعدالله ده نثار سنی ده کوم چې د کمپیوټر باندې لګیا دي دا د مونږ پراډکټ ته وایه مونږ سنټون دي منصور صاحب ده نعمت الله صاحب فهیم ده بلکې دا ټول کسان تقریبا انشاءالله بیا په دې مونږ زړه خوښ شي چې خلک شته ده لګیا ده چار کوي او مونږ چې څومره د دې سره کوآپریشن کېدای شي په دغه مت کې انشاءالله 100% به دې سره مونږ دې سره ملیتاړ وي دې ته فل سپورټ مونږ ورکو او بل هم په زړه په دې خوښ شو چې دلته کې خو مونږ ټولې جلسې چې وي هغه سیاسي وي ټول مونږ د ژوندانه مقصد چې ده هغه سیاست تر وسه ده چې که زه سیاست کوم که مونږ مسلې به حل کېږي که مونږ سیاست نه کوي مونږ مسلې نه حل کېږي. سر سید احمد خان ها چې کله پاکستان جوړېد تحریک علی گڑھ کې مسلمان ته دا خبره کړې وه چې اول تاسو سبق وایه هغه نه پس تاسو سیاست وکړئ نو دا خالد خان دی ډېر زبردست شو دغه شروع کړه ده. او دې سره درېیمه خبره دغه ده چې دا د ځوانانو یو ټولای ده نو مونږ غوندې پټکون بلکې عمران خان ده کمران دوي دغه دا ملګری ده هغه هم دا خبره کوي که زم هم دا خبره کړې وه چې دغې بلکې دا ټول د دنیا فلسفرون په دغې باندې متفق دي چې دنیا کې چې انقلاب چا لوسته ده هغه ځوانونو پټکون انقلاب نه شي لوسته امید د دغې ځوانانو نه ده. پیغمبر علیه السلام په زمانه کې یا محمد بن قاسم 17 نوجوان ده د عراق نه سي دلته کې په بیبل باندې حمله کوي او دلته کې خلکو ته د اسلام پیغام ملکي نو دا ټول د ځوانانو دنیا ده. دا نن ډېر د مونږ د خوښۍ د زړه انتها نشته ده چې مونږ په سیاسي میدان کې یا د مسایل خبرې وکړو خو دا سوشل نیټورک شو سوشل میډیا شوله یا ابل ارزی مجھ سرا پو کالج کی لیکچرر دے بنو دا آغا مجھ دا خبرہ کولا پو کلچر حوالی سرا ٹولا دنیا کے خلق لگیا دا چاری کی آغا ویش امجا پو کلچر کی پو کرک کے مجھ دا پروگرام ملی دا پر لفظت ہم جڑا مڈیر خصول شو آغا ویش پو کلچر کی مجھا دیری چاری کی خو فیل حال چی مجھا کم یو پراجیکٹ پایا تکمیل تا ورسم آغا اکرم خان دورانی چی کلا دے دغه شبې وزیر علاوه هغه چې د بنو څومره دورې کړې دي هغه فول فوټوګرافي چې دوه غمې لري کټ کړې دو مړه به په خپل میوزیم کې کښې دي مړه په کرک کې صدا سې د کلچر حوالې سره څه تاریخ نشته ده. خو بهرحال دغه سوشل میډیا چې کوم دی دا پروګرام شروع کړی ده دا 100% به انشاءالله د دې سره مړه مدد وي. زه د افسوس کالج کې هان زه بچۍ ته دا خبره کوم چې په دغه دنیا کښې دوه شی نه دي چې تاسو په هغې سره مخکې تلای شئ د دنیا کمپیټیشن کوای شئ. اول شی چې تاسې کمپیوټر زدئ کمپیوټر بغیر دا ژوندون انکمپلیټ ده دا د کمپیوټر دنیا ده. او بله وې سره لینګویج چې په ژبه باندې تاسې کمانډ تاسې کمیونیکیشن کولای شئ چا سره څه خبرې کولای شئ. بس یو منټ به یوه خبره کوم سعدالله بئ منه دا ګیله ده هغې ته دا ټیکل لیکل لاس کولی شول هغه وایي چې ته چې کمپیوټر دې نه زده ده ته موږ ته په دوست باندې ولیکئ که شل قسمه غلطۍ وي
هغه نه زه دا ګیله کوم چې ملا سکولاتو دپاره لیکن وکړل خو زه هغه آرټیکل مو سره محفوظ دي زه یې تکتبي شکل ورکول غواړم خو هغه زه کمپوز کولی نه شم هغه چې مو سره ټایم نشته نو دا مقصد مې دا ده چې دا کمپیوټر کې د مړه سروایول ده په دغه چې مې تاسو دا چار شروع کړی دو انشاءالله د مړه مدد مړه د باغونه به تاسو سره